إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى تدي مبارك دوري ابتداكو چه بدي دورك با د امام بخاري د كتاب چغيتا صحيح البخاري وي او مشهور دي په بخاري شريف باندې د هغه کتاب مختصر شرحه هغه به د الله په توفیق سره په دې دو میاشتو کې کوو که الله طاقت راکو او جونې راکو. دا مبارکه دوره په عنوان المجلس العلمي في شرح صحيح البخاري، علمي مجلسونه د صحيح بخاري په شرحه کې. الله سبحانه وتعالى دې ما لدى حق ويلو توفيق راكي او بيد الله سبحانه وتعالى من طول لا توفيق راكي باغيباني دا عمل كولو بينزش بكالا. الحمد لله منغا بدي ورزوكي دا تفسير دا دوري شروع كولا او دا رمضان دا خيرا بوري او دي كالا من دا صحيح بخاري دوره کوو. نو که څوک سوال وکړي چې ولې د تفسیر دوره نه او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثونو دوره، نو اول د دې مسلې جواب په یو څو نقاطو کې. د ټولو نه اوله خبره دا ده چې د وحي اولنی مصدر چې د هغې نه اخیسته کیږي هغه قرآن دی، او دویم مصدر څه دی؟ هغه حدیثونه دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. نو د قرآن د اهتمام سره سره به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثونو اهتمام هم کوي. دویمه وجه یې دا ده، الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا خبره بیان کړې ده: لقد کان لکم فی رسول الله أسوة حسنة، يقينا شتي ستاسو دپاره په پیغمبر صلی الله علیه وسلم کې یو ښایسته نمونه، یعنی تاسو به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري کوئ. نو موږ د هغه وخته پورې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري نشو کولی چې څو پورې موږ د هغه سنت نه یې پیژندلي او سو پوری منگا داغا حدیثونا چکم داغانا نقل لی چه سو پوری ماغانی پیجند لی. نو دا دورا دا صحیح بخاری دا دیر پارا کو چه منگا دا اللہ پا دی وینا باندی عملو کو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو نمونه وگر زود زان دا پارا ناغا دی سی چه منگا رجوع کو داغا دی حدیثونا تا او ازدکو آغا سا چا آغا کلی دی او آغا ویلی دی نداغی نباد منتابیداری کولیشو. دریم وجه دادا دا دورا دا حدیثون دا دی دا پارا چی دا زمان محبت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرا او دا آغا دا سنتو سرا ولله الحمد، او دا اللہ آغا نعمت تا چی دیر خلکو تا ندی نصیب کرد. زدانیم چی دیر خلکو تا ندی نصیب کرده، یعنی کافرانو تا ندی نصیب کرده. کافرانو تا خویی سم نیی نصیب کرده، نه توحید شده و نه سنت شده. خو دیر و مسلمانانو تا برای نام مسلمانانو تا نعمت اللہ ندی نصیب کرده. اسی بخلبان دی کلمه وی لا اله الا الله محمد رسول الله، او خدا پی جرین چی دا تجوی چی محمد رسول الله دا سوک دی، دا سویلی دی، دا سکلی دی، دا جون سنگ تیر کرده دی نیدی خبر. دبا مون سنکو، دبا عبادت سنکو، معاملات سنکو، دا دی انده خبر. خو سری پا خلو باندی دا
کلمی دا ورد کی چی دے بخبر دا دی کلمی نا ندے خبر نو دا اللہ یو چت نعمت تے چی منگ تے نصیب کردے او غد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر محبت او دا غد سنت سر محبت او دارت یو فائدہ ذکر کم نادرہ دا پیغمبر سر محبت دا پا دو قسم دے یو دا پیغمبر دا ذات سر محبت کول او دویم دا پیغمبر دا ذات او دا طریقی او دا عمل او دا وینا سر محبت کول اکثر مسلمانان دا پیغمبر دا ذات سر محبت کئی لکه پا غیبان دی مثال والا دا کم چی چگوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا یا رسول اللہ مدد او غب قبر کوی جوندے دے دیسی لکه سنگ چی پا دنیا کی ہو او غز منگوری او غ حاجتون پورا کئی او عید ملاد النبی دا قسی کئی دا دی خلکو دا پیغمبر دا ذات سر محبت تے و دا پیغمبر دا نعلینو دا غد پیزارو نخبے جوڑا کری اگر پا دی کمیس باندی زورندہ کری بیدریم دی کنی پا کوٹ باندی بلا پاس دیسی اوڑو کیا ہوتا کی دا پیزار نخی اگر لگولی پا جمعات لپاس و دا پیزار نخ لگی دری خواہ کتا چر تا اسی دیسی زور ہوتا کی کمیس پیدا کو چا غش لے دری پا ایکی سوری شی او دیوی چی دا دا پیغمبر کمیس تے و دوی با پجڑاشی و خکولی یا طول مربد اگر عبادت کئی دا اغ خلق دی چی دا پیغمبر دا ذات سر محبت تے بس نور دا پیغمبر دا وینا سر محبت نشتی دا پیغمبر دا عمل سر محبت نشتی دا پیغمبر دا عقیدی سر محبت نشتی دا پیغمبر دا منحج سر محبت نشتی صرف دا شخص دا ذات دا ایخ وقت تے بس او منگا الحمدللہ دا پیغمبر دا ذات سرم محبت کو دا پیغمبر دا وینا سرم محبت کو دا پیغمبر دا عمل سرم محبت کو دا پیغمبر دا عقیدی و دا منحج و دا سیرت و دا ہر سرم محبت کو سیدانی تا دا پیغمبر نمور و بجلاش دیر مسلمانان دیسی تو تا دا پیغمبر یو قصه شروع که بجلاش خب یاو تا دقی نباد و آدری جلان باد با اوس رزو دا پیغمبر عملی طریقی تا او عملی جون تا نبیا بتا تا اسلام مذہب جدا دے او زمان مذہب اگر جدا دے تا خلق سات مخ کرے دی پیغمبر تذکرہ چی رو رید پا جلاشو او کل چی پا بانک کی ازان ویلے کی گیا دا پیغمبر نوم پا کراشو نو گوتی خکل کی او سترگی خکل کی دا قیسی خوکے خوچ اوس میرے تا حدیث بیان کو ولی نمانی دا دلیل لے پا دی باندی چی دے صرف دا پیغمبر دا ذات سر محبت کئی نو درے موجہ دادا دا دی دوری چی ولی منگا دی کالا دا حدیثون دورا منتخب کرد دا غی وجہ یو دادا درے ما چی منگ دا پیغمبر سر محبت تے او دا غی دا حدیثون سر محبت تے سلورا موجہ دادا چی نن سبا حدیثون ناشناشیوی دی پا دی امت کی نو منگ دا دی دا پارا دا دورا کو چی دا دی حدیثون سر دا عوام او دا امت دا اشناشی او حدیث کی رجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی بدع الاسلام غریبا و سیعود غریبا کما بدع اسلام چی شروش و ناشناو او یو وقت با دیسی راشی چی بیا با ناشناش فطوبا للغربا نو دا ناشنا خلکو دا پار پا جنت کی او خاص ونا دا ناشنا خلک آغا دی چی با دا ناشنا دین بانی بیا مضبوط والا دی نن سبا قرآن سر دیر مسلمانان عدد تی خو ندی عدد تا پیغمبر دا حدیثونو سر او نی پیجنی بلکہ غڑت مولیان چی اگوی دو گھنٹی دری گھنٹی تقریر کئی او دقا خبر با کئی بار بار منگا قرآن منو پا قرآن عملو کئی قرآن عملی کئی قرآن دیسی قرآن دیسی قرآن دا او دا تکی وصل نوی قرآن و حدیث دا دب اخلابانی حدیث تکی نرازینا عوام با حدیث سو پیجن بلکی دی عوامو تا چی کل ہوئے چی حدیث کی دا مسئلہ را غلی دا نتی پا سوچ کی چی دا حدیث گو رسطا ہوئی بس یو نوم اوری دا رہے نو دا حدیثونو دا علم نن سبا سدے ناشنا دے او الحمدللہ دا شرف دا اصحاب الحدیث و دا اہل الحدیث دے چی دوی پا ہر زمانے کی دا قرآن و دا حدیث سر مضبوط تعلق دے بحمدللہ واللہ دے زنو دا تعلق دا قرآن و حدیث سر دا غشان مضبوط ساتھی نو حدیثونو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نن سبا دا ناشنا شیوی دی زکر دا غیر دا پارا منگا دا مبارک دورا کی خودا چی دا خلق و سر اشناش بینزم و جاغ دادا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سنتو او دا حدیثونو دا دفاع دا پارا منگا دا دورا خودی دا وجہ دادا چی نن سبا دیسی خلق پیدا شوی
چاوی د پیغمبر په سنتو پورې خاندي او د پیغمبر په سنتو کې شک پیدا کوي مسلمانانو ته او شبهې پیش کوي. ان شاء الله داغه شبهه به تفصیلی جواب کوم باذن الله. او ما په خپل نن سحر نه سوم سحر منځنه بعد هغه شبهه مې سيزن ته مخ ته کولې په پاره مې جمع کولې او د اوسه پورې الحمدلله ما شپږ دیر شبهه د غوی جمع کړې دي سره د جوابونو او نور چې کوم شبهه د غوی مخې راغلي زمان مخله د غوی شبهه رالي باذن الله د هرې شبهه به جواب کوم د قران او د حدیث نه الحمدلله. او مور د سي بچې نه راوړې چې په دې حدیثونو کې شک پیدا کی مسلمانانو ته او مور د سي بچې نه راوړې چې یو شبهه پیش کې هغه شبهه دي صحیح خبره ای ها اسی یو غربل غرولي خو صحیح خبره د سي نشي ثابتولې چې ثابت کی چې او د پیغمبر د خبره د شکی ده مونږ نه منو مونږ صرف په قران باندې عمل کوو. نن سبا خلق راوتی دي چې هغه ته ویل کیږي زو په ملکونو کې پرویزیان منکرین حدیث یا قرآنیین وی مونږ صرف قران منو ولا کول حدیثونه نه منی حدیثونه خو جی شکی دي او حدیثونه کې خو ضعیف مشتی او حدیثونه کې منګړت مشتی او حدیثونه کې صحیح مشتی هغه مسلمان شکی کې بده حدیث کې نو سبا له جو ته حدیث بیانې بس دې اقدا غ مولیس به خبره مخ لراشي چې را خو ویلو چې حدیثونه سړي د ټول زنی او شکی نو ځکه مونږ په دې باندې عمل نشو کولای. ان شاء الله ټول خبرو په تفصیل لازم نو پینځمه وجه دا ده چې دا مونږ د دې لپاره د دوره کې خو دې چې مونږ دفاع کوو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سنت او د حدیثونو او دا خبره یاد ساتي چې الله سبحانه وتعالى د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم دفاع او دا غد حدیثونو دفاع ده الله سبحانه وتعالى په خپل کې او زی په زی په قران کې الله سبحانه وتعالى پیغمبر له تسلی ورکړي او دا غد دشمنانو له دمکی ورکړي. موت باندې د یو امتحان دی د الله سبحانه وتعالى طرفنا چې ښکار کول غواړي هغه مؤمنان چې غریشتنی دي او جدا کول غواړي د دې مؤمنانو د هغه نه چې غد روجن دي ليميز الله الخبيث من الطيب الله غواړي چې پاک د پلیت نه جدا شي. نو اس ضرورت نشتی زمنګ دی دفاع ته الله سبحانه وتعالى چې کړه د شان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او شان دا غد حدیثونو خو موتا چې د دفاع کو نو دا د دې لپاره کو چې سنه صبرخه پکې واخلو او دا غید له سلام مونږه وبخ یعنی د دې اسلام او زمونږ د دې دین سره پاسه سوار له سو کال شي او استاد وسه خیال چې سره پاسه سوار له سو کال کې به د دین دشمنانو چې ته کوشش نه کړې د دې دین د اورانول کړې به کنه به کړې دي خو دا اوسه پورې غ دین تر او تازه دی بالکل تازه د سې لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دا خبره په خپل اوري دغه جن تازه پروت دی د حفاظت ته چې الله سبحانه وتعالى کړی دی د قران او د حدیث خو د حفاظت کړی دی په سړو باندې من المؤمنین رجال او ابو ذکر له وی رجال لا تلهيهم تجاره ولا بيع عن ذكر الله واقام الصلاه وايتاء الزكاه الله سړي په ذکر دی دا سړو په سینو کې الله دا علم چولې حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی زما په امت کې به الله د دې سړي پیدا کوي او د دې علما به پیدا کوي چې هغه به زما د دې حدیثونو دفاع کوي او د دې به کمزوري خبره د دې سره وباسي لکه سم چې د ولونه ویختره وباسي الله د دې سړي پیدا کړی نو د حفاظت کوم کې اصل کې څوک دی الله دې کوم په کې د برخه د دې لپاره اخلو کچر ته الله سبحانه وتعالى د دې لپاره سمګو وبخي او دا هغه کشتی د قران او حدیث د دې لسی مثال لکه د نوح علی السلام کشتی جو چې څوک د نوح علی السلام کشتی ته ختل او هغه بچی او چې د نوح علی السلام د کشتی نه پاتې شه او هغه غرق شه اگر کاغه د غزوه کنعانی او هغه متبه شه دی هغه غرق شه دی نو د قران او حدیث مثال دی او کشتی دی چې څوک د کشتی باندې سور شو دی ته وختو الله به بچی نو دا یو کشتی دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثونه د دې سره مرګري کېده د مونږ دې لپاره کو چې الله سبحانه وتعالى مونږ بچ کړي د فتنونه او الله سبحانه وتعالى مونږ بچ کړي د دنیا او د آخرت د عذابونو نه د دې لپاره مونږ لیکي سوجي شو بینځه شپږمه وجه ده چې مونږ په دې حدیثونو ویلو سره الله سبحانه وتعالى ته ځان نږدې کوو. یو سره وایي چې پیغمبر سره د پیغمبر خبري ویل او دغه حدیثونه ویل او دغه شرح کول الله سره دې سکارت
الله ته به څنګه نږدې کېږي؟ جواب دا دی، په دې مخلوقاتو کې هغه مخلوق چې الله ورسره د ټولو نه زیات محبت کوي هغه څوک دی؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم. او محبت ورسره څوک کوي؟ الله کوي. او دا قانون ما بار بار تاسو بیان کړی، قرآن او حدیث کې دا قانون دی چې مؤمن به محبت کوي د هغه چا سره چې الله ورسره محبت کوي، او دشمنی به کوي د هغه چا سره چې الله ورسره دشمنی کوي یا د الله سره دشمنی کوي. خو اوس الله چې دیو بند سره محبت کوي موږ ورسره محبت کوو، او چې الله سره محبت کوي موږ ورسره محبت کوو. اوس عام نن سبا مسلمان دی، د نن سبا مسلمان سر تک خطا بندگی کوي لکه زمونږ په شان، خو چې کله دا کمزور مسلمان وایي زما د الله سره محبت دی او کوشش کوي په دین باندې د عمل کولو زموږ ورسره محبت دی، نو بیا هم څه خیال دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک داسې بندگی د الله چا نه ده کړې لکه څنګه چې دې انسان کړې ده، او داسې محبت د الله سره چا نه ده کړې لکه څنګه چې دغه انسان کړې ده. او به تاسو په دې حدیثونو کې واورئ ان شاء الله. نو دا حدیثونه موږ دې دپاره وایو چې الله د دې انسان سره محبت کوي، نو دغه دا خبرې چې وې او دغه سره چې محبت کوي نو الله ته به څه کېږي؟ الله ته به نږدې کېږي. ښه، اومه وجه موږ غواړو چې جنت ته ننوځو، او په دې حدیثونو ویلو سره الله سبحانه وتعالی جنت ورکوي مؤمنانو ته. او حدیث ته غبره مشي ان شاء الله په دې درسونو کې، من اطاعني دخل الجنه ومن عصاني فقد ابى. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چا چې زما خبره ومنله چرته لاړ؟ جنت ته لاړ. او چا چې ونه منله جنت ته د تلو نه انکار وکړو، نو د پیغمبر خبره به څنګه منې؟ حدیثونو ته به واپس کېږي، د حدیثونو نه به خبره راوباسي نو بیا به یې منې کنه؟ نو چې خبره دې معلومه کړې نه نو څنګه یې منې؟ نو موږ غواړو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره جنت کې ګاونډیان شو، او دغه سره جنت کې د ګاونډیتوب ما په دې باندې ځان له درس بیان کړی که ته اوستیا دي. پیغمبر سره په جنت کې ګاونډیتوب څنګه ملاویږي؟ دغه ما ډېرې لارې ذکر کړې. یو لار پکې ده د پیغمبر په طریقه باندې عمل کول، د دې د لاسه الله تا ته ګاونډیتوب نصیب کوي په جنت کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره. الله دې موږ ټولو ته نصیب کړي. اتمه وجه دا ده، د حدیثونو ویل عبادت دی، لکه څنګه چې قرآن ویل څه دی؟ عبادت دی. د قرآن تفسیر عبادت دی، د دې حدیثونو تفسیر هم عبادت دی، د قرآن یادول عبادت دی، د دې حدیثونو یادول هم عبادت دی، د قرآن د قرآن زده کول او نورو ته خو عبادت دی، دغه شان د حدیثونه زده کول او نورو ته خو عبادت دی، دا یو عبادت دی. موږ به نیکیانې ګټو. نهمه وجه یې دا ده، موږ غواړو چې زموږ ځوانان خصوصا او زموږ را روان نسلونه هغه وپیژني خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم، څوک د انسان او د څه کول څه نه کول، د څه نه یې موږ منع کړي یو، د څه یې راته ویلي دي، ناسته پاسته یې څنګه وه، غم خادي څنګه وه، عبادت یې څنګه و، د خالق سره معاملات څنګه و، د مخلوق سره معاملات څنګه و، دا ټولې خبرې موږ وایو چې زموږ د ځوانانې زده کړي او زموږ د روان نسلونه یې زده کړي، ځکه چې د دین دشمنان هغه ټول په دې کوشش کې لګیا دي چې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم زموږ خصوصا د دې ځوانانو نه هیر کړي او دغه شان هیر کړي د روان نسلونو نه. نو دا دوره او داسې قسمه درسونه موږ دې دپاره کوو چې زموږ ځوانان څوک وپیژني؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم. تاسو ته هغه واقعه بیان کړې وه د یو انډین، زه یو پیر چاپ ته ورغلی وم د ویښتو وړه کولو دپاره، ویښته مې وړه کول، نو هلته دغه انډین ناست و، نو دغه چاپ والا سره د دین مسله بیانوله او دواړه لګیا وو فتوی لګولې. نو په دې خبره مالا غصه راوسته چې د خپل حالاتو ته وګوره، نه دې ږیره شته، نه دې برید شته، بد هلی تا ته اوس څه ویلي چې ته فتوی لګوه د دین مسلې په هغې کې ګوتې وهه؟ نو ما ورته وویل ته پیغمبر پیژنې؟ نو دې خبرې سره غصه شو. ما ته وایي زه مسلمان یم، که ته وایي چې دا انډین دی نو زه ګوره د مسلمانانو په کور کې پیدا شي څه هندو نه یم. ما نه مو خو تا ته نه دي ویلي چې ته هندو یې، خو پیغمبر پیژنې؟ ویو پیژنم. مې څه نوم یې؟ ورب الكعبه.
هغه ما توی داغه نوم والله دا پیغمبر نوم سو الله تعجب خبره نه ده تعجب مکوی په دې پښتنو کې درته ډېر ښه چې خپل پیغمبر نه پیژني او قسم پرې تم خورم نه پیژني صرف دغه پیغمبر ټکی اوري بس لکه په چا دې ایمان دی په الله او پیغمبر بس څوک دی خیر خیریت څه کول خیر خیریت عبادت طریقه خیر خیریت تر دین د چا په طریقه باندې عمل کی موږ هغه مولي صاحب راته بیانې و جومات کې بس هغه چې به کوم مذهب روان و موږ به روان یو خطرې خبر د پیغمبر نه سیرت یې پیژنې نه نوم پیدا شوی کوم ځای کې و وفات شوی کوم ځای کې دی عمر یې څومره و بیبیانې څومره وي بچي څومره و د یې سوتن په ځای نشتی شکل یې څنګه و لباس یې څنګه و نه دی خبر نو موږ دا غواړو چې د دې درسونو د لاسه زمنګ ځوانان خصوصا راګه د ټول مسله د بوډاګانو نه بلکې کزه داوه مکې دي چې د مشران رانه خپه شي کزه داوه مکې دي چې د ځوانان د دې بوډاګانو نه گزاره کوي ځکه چې د پوهاني چې څومره مشران ده خو ز حقیقت ته کوم څه خبر کې یل دي خوشاله کی اکثر زمو داخلك دا خبر کورو مشران ډیر خوغه او ډیر خوخو بدقه ټکه و ډیر خوخو زمونږ ډیر خوخو ډیر خوخو دا چې خلک رښتینی دا خوخو خوخ په دیو چې یو بل سره منډه والا خوخو خوخ په دیو چې رورولي مضبوطه و دا خوخو او خوخ په دیو چې دوکي دړکې نه وي دا خوخو نشي ته ماشي نه وي خوخو خو په دې اعتبار سره چې دیندارو دا خوخو ها نا اسیدلته چې کوم مشره ناس دي زموږ دی ما سره به خبره کې اتفاق کوي ما بخپله د سپینګرو نه تبوسونه کړی دو معلومات مې کړی ډیر مشره له دمانځه طریقه صحیح نه ورتله بلکې موږ به اهتمام وچا دي چې نه کوم مولوی سره بولاړو شاته په سیدو درې کسان ولاړو موږ روانو ولکم چې وبګی دي چې لګ مالدار او پټي به ډیرو دانی باندې به ډیرو ورکول یو هغه د خپل طرف نه مولوی سره بولاړو پولیس پوه شو کاری پوه شو او دوی به دغه پټو پورې ختي او بزمکو پورې ختي اوس الحمدلله یو بیداری پیدا شوي الحمدلله د دین طرف ته د خلکو شوق او جذبه هغه ډېره شوې ده څومره چې د اسلام دشمنان کوشش کوي چې د دین دباو کې دومره الله راوچتوي ځکه الله سبحانه وتعالی سورة التوبة أو سورة الجمعة كده خبرة كده يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم اللو يدي غالي جبدي بكوبان دي ملكي رنا دا دين دا الله بكوبان دي ويأبى الله إلا أن يتم نورا أو الله دا خبر لازم کړی دا او نمنې الله د دین علاوه بل خبره مگر دا چې د دین دا رڼا به هر ځای ته رسي د مخکې ورځې کې په نیوزیلند کې باغه جمعات کې یو حمله وشو د یو نصرانی د طرف نه څه تقریبا 50 مسلمانان به کې وجلې شو الله دې وي شهیدان وګرځي خو پرونه بلوز ما دیو علم نه دا خبره واورېده وی چې مونږ ته کوم رپورټ رسیدلې دی نو دا هغه واقعین د وسو پورې په نیوزیلند کې 15 سلويخ زره نصرانیان مسلمانان شي دي وی کوشش کوي چې د دین څخه د دباوشي او په پکو باندې مړکی خو الله غ دین سکو خی ښکارا کو او خی نشر کو خبره ما دا کوله چې اوس الحمدلله اگر که فتنی ډیری دي خو بیا هم توجه د خلکو پیدا شوی د څه طرف ته د دین طرف ته الله یې د توجه ښه ډیره کړي سو ذکر کو نه لسم به ذکر کو اخره نه دا دوره موږ دي دپاره کو او د حدیثونه دي دپاره وایو چې رد وکړو د هغه منهج چې هغه زموږ په ملکونو کې خصوصا
عام دي او غلون تقليد کول د مليانو د دې پر د دوره کو چې نه زنه منم مگر د خپل مولا منم اگر کده مولا خبره د قران او حديث خلافي خو زبد مولا منم قران او حديث نه منم زنه منم مگر د خپل کتاب منم لکه ساده کتاب خو یو مسلمان لیکل دي غلطیانی بکشتی قرآن و حدیث داوی نننننن چی زمان دا کتاب خلافی واللہ و ایکو منم دا حدیثون من دید پاروائیو چی دغ بیماری زمان دا دی مسلمانان نسشی ختمش داولنی سوال جوابو چی ولی دیکن لی تفسیر دورا نشتی بلا دا چی تفسیر دورا الحمدللہ پا حرز کی خصوصا دیورزو که پاکستان کی افغانستان کی انڈیا کی بنگلہ دیش کی پا دغا ملکونو کی دا پخانی و طریقہ را روانا خصوصا پا موحدینو کی چاہوی پا دی دو میشتو کی دا تفسیر دورا کی ہر زگی کی نو کسوک تفسیر اور ایدہ گواڑی نو زمون گم پیزش پا کالا جی کم دورا شیل ہر یا ریکارڈ داگا اور ایدہ شی یا دغا علماء ندیو آوری او مگو بگی دیکا اللہ صحیح بخاری بیان کو دویم سوال بیا دا دے دینا بات چیز سید دا حدیثونو دور خود دی کولا او دام غور کردی دا دی کالا نو بیا ولی صحیح بخاری بل کتاب ولی نو سو او دیر کتابونی دی علماء ولی کلی دی محدثین و حدیثون را جمع کردی نو صرف صحیح بخاری جواب بیا دا غی دا دے صحیح بخاری دا دی دا پارا زکر چی دا امت اتفاق دے پا دی خبر باندی چی دا اللہ دا کتاب نباد صحیح کتاب اگر کم یو دے صحیح بخاری دے نو چی حدیثون ہوایو نو بیدغا با ہوایو کنا کم چی صحیح کتاب دے دا اللہ دا کتاب نباد دوی موجہ دا دا منگا غوارو چی دا دے صحیح بخاری سر زمان دا کم محبت چی دے چی دا خدیر شی یہ سمرتیو کتاب ہوئے او سمر دا مؤلف تذکرہ کی امام بخاری داوی امام بخاری داوی دلتا دا حدیث رو نتصاب و سر محبت اگر دیری دری موجه دا دا بخاری دا صحیح بخاری نوم بس اکثر مسلمان هم پیجری نور دین خبر نیدی چی دن نبگی سجی دیر احترامی که دا عوام الحمدللہ او وجه دا دا چی دا علماؤن دا خبری اوری دلی دی چی دا صحیح کتاب دا اللہ دا کتاب نباد او پا دی بسی بیا صحیح مسلم دے جایتا مسلم شریف ولکی خواہ تا دعوام اسر سم محبت خوب بس دا محبت پوری خبر دا بس نور دین خبر نیدی چی با دی کتاب کی دن نا سدی منز بے دا تکبیر تحریمین دا سلام دا گرزورو پوری اغب طول دا پیغمبر دا طریقی خلافی او اغب دا آغا حدیثونو خلافی چا اغب صحیح بخاری کی را غری دی خوب بے محبت شتی دا صحیح بخاری سرا دا محبت پورے دے کی ننگڑے دے ننگڑے دے عباداتو کی اکثر دا طریقے اگر دا صحیح بخاری کی چکم صحیح حدیثوں دا پیغمبر صحبیت چی دا غینا خلاف چی وجدار چی دے نپی جنی اکثر والا غلاف جوڑ کلے او برعی اخو دے دا قرآن سرا دا جیوی ما سرمشتوی بخاری شریف امپروت تا مسلم شریف امپروت روای نلی زکر دی رواق استو نو دیری مسئلی و نمانی بلکہ دادے تو گئے ہیں تا کم دورا چی منگا وزکو و دا تحدثا بنعمت اللہ ویم پا دی نیم چیز زان تی سویم زان لگوی که طالب علم یا دیسی دورا دا چی کم با کوک اللہ توفیق راکو دا پا زمان پا ملکونو کی بڑیر مدرسو کی دیسی نکی زکر چی آلتا صحیح بخاری سنگوی حدثنا فلانان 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 قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نمال عمالو بی نیاد دیس لگئی وای وای وی زمان خیتزا وای شاکر لگئی استاذ وطنہ چی خب پارا ہاں حدیث را گئی عن عبداللہ بن عمر ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یرفع یدئی لسونا بیو چا تول چی کل برکولتو کل جو برکون را پاسی وی صبر صلی خوشا لشی چی مولی سے بوس پا دی شرح ہوکی جلیز ہم پا دی قوم کی دا عمل نشتی دا کوئی مجھ تعلیب توی ودر ہیل تبری کوا خبری کی ودر سوت ہے وی دا حدیث سید ہے چیشتی پا صحیح بخاری کے خو پا دی باندی دا عمل نکولو دول سوجی اولا نی دویمہ درہیمہ سلورو پیزمش باسا مخیزا
حدثنا فلان فلان فلان. إذا أمن الإمام فأمنوا. إمام تأمنوا يتزامنوا. قال عطاء إمام بخاري وإمام عطاوي أمين دعادة عبد الله بن الزبير هذه سنة برش عبد الله بن الزبير بوي دمر بزورة أكلت بولد ضالينوي نوبا حرم كي بدور بزورة أمين ولا كيدو تي حرم بطولو خوزيت ودريك ودريك وي خو ودري سلاك وشالي جدا بوي جدا بنا عمل كو خا دشتي إمام عطا مروس إمام عطا قرد إمام بحنيفة أستاذ دي بني أغم دا خبر أكلي عبد الله بن الزبير ورسول صلى الله عليه وسلم فدي بنا عمل لك أولو أتوجي أولاني دويم ودريم سوأولا مخيتزا لا صلاة لمن لم يقرأ فاتحة الكتاب ودري فاتحين بغير مزنكي ديما عمل لك ولو بين زوجي صرف بدقة زينو كي ودري بس تي كم زي كي جواب نور تي عامة دي سنة يعني دسر ببريك نو يو تي كم طالب سبيد دير تيزي نو استاذي سبت كي او تي كم بكي منسكي لغروشي كي منسكي لغروشي وي نن لبكي آغا جوش نشتي آه بخاري دي سوي دا كم چې موږ وایو ان شاء الله دا به ډیرو د هغه مدرسو کې چې کوم ویل کېږي دا غینه به ان شاء الله دا په واضح طریقې سره ویل کېږي. ما خبره څه پور راغستو چې موږ وپیژنو چې په دې صحیح بخاري کې څه دي چې هغه موږ وپیژنو او په هغې باندې عمل وکړو. څلورمه وجه دا ده نن سبا بعض جاهلان داسې پیدا شوي دي اګر که دا پوخام تیر شوي دي خو نن سبا دا دی چې دا سوشل میډیا عامه ده او د موبایل او نیټ ځکه خبره ډیره خوره شي بس داسې بیماران پیدا شوي دي په دې امت کې چې هغوی شک پیدا کوي د مسلمانانو پسه کې په صحیح بخاري کې په صحیح بخاري کې چې ډېر حدیثونه دي چې هغه د عقل خلاف دي صحیح ده یعنی چې ستا د عقل خلاف یا به کمزور یې اګر که په صحیح بخاري کې ان شاء الله زه به دې ټولو چې دوی دا شکونه پیدا کوي شوبې ټولو جوابات به کړو. نو موږ ولې صحیح بخاري غوره کړو؟ دا د دې دپاره چې د کم شک چې دوی پیدا کوي چې دا د هغه بعضو خلکو د زړونه چې دوی به اثر کړی دی چې د هغوی د زړونه دا شک څه شي دا اوسي. ښه پنځمه وجه یې دا ده په دې کې د عقیدې نه واله او د اخرنۍ په دین کې د وړې مسلې پورې د ټول احکام عبادات او عقاید د دیگر جمع شوی دي. نو موږ د دې لپاره وایو چې د هر څه زده کړو. شپږمه وجه هغه دا ده د دې لپاره صحیح بخاري وایو او دا وجه ما په دې دغه کې هم ذکر کړی چې ولې د حدیثو دوره د دې لپاره وایو چې د تقلید اعما رد کړو د غړون تقلید چې زموږ مذهب جدا دی او ستا مذهب هغه جدا دی د حدیثونه موږ دې لپاره وایو د صحیح بخاري ده چې وګوره یاره دا خبرې خو د پیغمبر نه صحیح ثابتې دي بیا پورې تعمل نه کړي نو دا یو څو وجه دي که څوک تپوسو کې چې ولې صحیح بخاري دا مبارکه دوره چې کومه موږ شروع کړه د الله په توفیق سره د دې یو څو خاص خبرې یادې ساتئ یو څو خاص میزات اولنۍ خاص خبره د دې دورې په دې کې زموږ ټول کوشش دا دی د الله په توفیق سره چې دا امت وتړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره بس الله ګواه ده په دې باندې که یو سړی وایي چې ستا دا دوره ولې دا دوره د دې دپاره دا دوره د دې دپاره چې امت وتړو د چا سره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو جوش یو جذبې پیدا شي چې یاره موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په یې طریقه عمل وکړی هغه دا وخت پور نه کېږي څوک پرته حدیثونه نه پېژندلي. دویم زموږ د دورې خاص خبره دا ده موږ کوشش کوو چې دا امت هغه مشران او علماو سره وتړو لکه دا مشران محدثین او فقها چې کوم تیر شوي دي او کوم دي چې دا امت د هغوی سره په صحیح طریقې سره وتړو ځکه چې یا خو بعضو افراد کړی دی او بعضو تفرید کړی دی بعضو دومره تړلی دی د مولیانو سره او د علماو سره چې له منډه علماو لی مقام د پیغمبرانو ورکړی دی او بعضو له منډه د علما دا ورته عام خلق ښکاري. نو موږ کوشش کوو په دې دوره کې به ان شاء الله چې ته د دې دورې نه فارغ شي او ستا یو ربط پیدا شي د خپلو مشرانو سره او ته وپیژنې چې د دین د مشران څوک. درېیمه خاص خبره هغه دا ده روزمره چې ستا څومره مسایل دي
او ستوت زورت رازی او دا غین زیاتی مسلی دا با انشاءاللہ تا تا با دی دوره کی ملاوی کی سلورم خاص خبر دی دوری دار چی با دی که من منگرد قسی او منگرد او موضوع حدیث نبیانو پینزم خاص خبر دار او دا طول نخاص خبر دی دوری چی با دی که دا اشخاص دا پار تعصب نشتی سوای دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پار منگ دی که دا نوی چی دا پلانی امام دا خبر کرده زکی منو یا پلانی امام کرده زکی منو نا و دی که خبر طول چی بکی یا غبه دا قال اللہ و قال الرسول و قال الصحابه و دی که با یو خاص مذهب دا پار تعصب نی و دی که با یو خاص شخص او امتی دا پار تعصب اغبه پکی نی شپگم خاص خبر اغبه دا دا دی دوری چی دا مختصر دا یعنی با دی که با انشاءاللہ حدیثونم منگا با دیسی طریقی سر و اغبه بازتا استا اغا طریقه بیانون چی کرده کتاب تا ننوزو وما خاص خبر اغا داده چی پا دیر و اسان و الفاظو بده انشاءاللہ زبا حکوم در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیثونو بانتی تا کمی مسئلی چیزی تا استا بیانو ما تا چی کل پا جامعو کی بیانی و پا نوستو کی و پا مدرسو کی و دا اغا تی خبری دا دیسی دا و دا مسئل دا دا و دا سند دیسی دا و دلت دا دا و دا فائده و زبا انشاءاللہ کوشش کو که ما سر پا دی دوره که آغا کس نایسی چا آغا دا سر مدرسی تا نئی تلی دا سر سکول تا نئی تلی نور لکل ورزی نور لستل ورزی زبا دا اللہ پا توفیق سر کوشش کو چی دو میشتی بعد با انشاءاللہ آغا دا پیغمبر پا دیر و حدیثونو باندی با پوئی گی انشاءاللہ او پا دیر و مسلو با پوئی گی او خب آغا پختو کی دیتا بینو چی کما عام پختو چلی گی مشکل الفاظ با بکی نئی انا بگید ایسی دا عربی اگر مشکل اصطلاحات منگی استعمالو بلکہ ساده پختو کمی چی موتا پا کور کوایو وماقا پختو کی بری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیثونو باندی پوکوم او زویم چی دا دین بلغت نعمت نشتی نو باکستان سو کار دے کتاو سر دین نعمت احساسی ہو کنی فمون بانی بین اولی سو پی عمل کئی نکی ولی پی اوکو ولی ونکو دا حساب کتاب بسر سو کئی دا بسر اللہ کئی اتم خاص خبر دا دی دوری دادا پا کم زکی چی اختلاف دا علماء را غلی ناغب مختصر ذکر کو چی پا دی مسئلہ کی دا علماء اختلاف تے پلانے علم داوی پلانے داوی پلانے مذہب والا داوی داوی دسر دا دلیل لے دسر دا دلیل لے نہم خاص خبر آغا دی دوری دادا اول پیر انشاءاللہ بی اذن اللہ او بی توفیق اللہ و بی کرمه دا اللہ پا خاص توفیق سرہ اول پیر با دیسی دوره نشرکی گی چا غوا با دی دو میشتو کی پا یو ناشنا طریقی سر ویده کی گی لسما خاص خبر آغا دادا با دی دوره کی بتاسو ناشنا او عجیبا او دیسی حکمتون او فائده باوری چا غوا با اول پیر تاسو آوری و اللہ سبحانه تعالی دی منگل توفیق را کی چرا کمی خبری چا موکلی با دی من دی عمل وکو دا غینا بعد دا طریقه دا علماو دا پخان را روان طریقه دا چی کلم دیو حدیث دا کتاب شرح کئی نو دا غین مخ کی دا حدیثونو اهمیت بیانه چی دا دی حدیثونو سم مقام دی پا شریعت کی آیا دا دی منن لازم دی آیا با دی من دی عمل کون لازم دی آیا دا پیغمبر خبر حجت تی آیا دا پیغمبر فعل حجت تی او دیسی دیری مسئلی اول بیانه نو اول با من دا مسئلہ حل کون کتاب تا دا ننواتو تا دی دا اکثر پا طلابو کی او کلا چه منگم دا منگو سم وانا تالیبانیو دا تیرشی و خبر کم زکی دیسی تعبیر کم کلا چه منگ کتاب وی دا استاز سر کتاب براس ترخ که منگ نوالو نازو کلا با دا استاز وی دا کتاب تا ننوزی کلا با شورو کئی کلا با دا اولینی پان را دی خود اگه نمخ کی ابتدائی خبری من چی دا کتاب شروع کود دینا مخی بیسو مسئلی حل کو اگر بعدو بیدن ننوزو اولانی مسئلہ دا حل کو چی دا حدیثون سم مقام دے پا شریعت کی نا موبیل بن کرو رزو دویم مسئلہ دا حل کو کم خلق چی پا صحیح بخاری باندی ردو نکی او شک پیدا کی پا سنتو کی او پا حدیثونو کی دا خوی سر سے شبیه دی او دا غیث سے جواب دی دریو مسئلہ با دا حلکو چی امام بخاری سوکو سلورو مسئلہ با دا حلکو
چې امام بخاری دا کتاب د سب مبارک دی او څنګه لیکلی دی ولی لیکلی دی او کله لیکلی دی او څه پکې لیکلی دی او څومره پکې لیکلی دی چې کله دا مسلې حل کو نو بیا به څه دننه وشو بیا به کتاب څه وشو نو اوس دا مسلې شروع کو کړ کې دا نن نه پوره کیږي وخلک پاتې دی خو یو څو خبرې به تي هغه نن انشاءالله بیانو دا خبره یاده ساتئ چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیثونه او سنت دا حجت دی یعنی مطلب دا دلیل دی او دا خبره برته واضح کو انشاءالله د قرآن نه او د حدیث نه او د اجماع نه او د عقل نه په څلورو طریقو سره دا ثابتیږي قرآن او بل څه شی حدیث او بل اجماع څلورم عقل په دې څلورو طریقو سره به دا مسله ثابتو چې حدیثونه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او سنت دا هغه دا څه دی دا حجت دی او دغه طریقو د صحابه کرامو د تابعینو او دغه شان دا خبره روانه وه تر دې چې په امت کې بعض خلک پیدا شو چې هغوی په دې مسله باندې رد وکړو چې سنت چې دی د حجت نه دی د دلیل نه دی نو بیا بعض علماو په هغوی باندې ردونه وکړو په هغې کتابونه ولیکل لکه امام شافعی رحمه الله امام بخاری امام ابن قتیبه او د سنور علماء الذي بغطور باندې رحم وکړو د اوس پورې نو د دین مخکې چې سو پورې خلکو دا خبره نه وکړي په دې مسله کې دیسه تفصیلی کتابونه نه ولیکلی شي خو چې کله دیسه خلک پیدا شو په دې امت کې چې هغه په دې حدیثونو کې شک پیدا کو مسلمانانو ته او دا خبره وته کوله چې حجت هغه صرف قران دی او حدیثونه او سنت حجت نه دي نو العلماء بیا په هغوی باندې څه وکړو په هغوی باندې ردونه وکړو اول راځو د قرآن دلایلو له قرآن کې په کوم ځای کې دا مسله راغلې ده چې د پیغمبر خبره منل لازم دي او د پیغمبر سنت او حدیث حجت دی دا د یو څو دلایلو نه به بیان کړو په قرآن کې دا خبره په څلورو طریقو سره ثابته ده اولنی عام آیتونه دي چې ډېر شی دي چې په هغه کې الله سبحانه وتعالی امر کړی دی چې د پیغمبر تابعداري وکړي دویمه قرآن کې الله سبحانه وتعالی دا خبره بیان کړې ده چې دا سنت موحده سنت سری دا موحده د الله د طرف نه په درېمه دې طریقې سره ثابتېږي چې الله سبحانه وتعالی وایي دا سنت او دا پیغمبر ما لارېګلی دي لپاره دی چې دې واضحه کړي قرآن نو حدیثونه واضحه کوي څه شی قرآن نو منل لازم شو سلورم څنګه چې الله د قرآن حفاظت کړی دی د قشان د حدیثونو د حفاظت زمواري اغستې ده دا خبره به تم د قرآن نه ثابتو انشاءالله اول لزو دی له چې د قرآن نه دا مسله څنګه ثابته ده اول په دې طریقې سره چې الله عام امر کړی دی چې چا تابعداري وکړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سورة النساء کې الله سوی من يطع الرسول فقد اطاع الله چا چې د پیغمبر ومنله درچا ومنله د الله ومنله چا چې د پیغمبر ومنله د الله ومنه او دا خبره ده ساتي چې قران کې د شپږو ځایونو دا مسله ثابتېږي چې چا د پیغمبر ومنله نو د الله ومنله بلکې د یولسو ځایونو نه زیاتو ځایونو کې دې سره غلي دي واطيع الله ورسوله واطيع الله والرسول وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول ومن يطع الله والرسول ودي شي ديره يتونا ودي پیغمبر تابع داري چي تكي وطاعتي كي نغب سنكي ها پیغمبر پا حدیثونو پا لار بيكي ودي دا وزيع شوا تي حدیثونا دا حجت تي ودا دوی مصدر دي دا وحي ما توسطا پاولا كي هو دا وحي اولاني مصدر كم يو دي قرآن دي دوی مصدر اغا حدیثوني دا غشان الله سبحانه وتعالى مؤمنان وتأمر كده دي چه كلا ستاسو پا منز كي اختلاف پیدا شي نو خبره چا تا واپس كي الله تا او دا الله رسول صلى الله عليه وسلم تا وزكى الله پا سورة النساء كي سوي فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول نا خبره واپس كي چا تا الله تا او دا الله پیغمبر صلى الله عليه وسلم خا الله ته واپس کول څه مطلب دی قرآن ته او پیغمبر ته واپس کول څه مطلب دی حدیثونو ته اوس که څوک دا ووایي چې دا خبره د صحابه کرامو لپاره ده
ولی نکه ویزکه چی پیغمبر جوان دیو نو صحابه کرام بداوی خواله ورتلو فیصله به بیکوله زمان دا پارا دا مسئله نده من بس صرف قرآن تا واپس کیو نو دوی منگ را گیره ولیشو بیو خبره که آغه دیسی وزه سیشو تا قرآن تا واپس کی ولی ویاللوی چی پا اختلافاتو که چه تا واپس شی فردوهو الالله واپسی که چه تا اللہ تا نورتوه تا اللہ سر خبری کیسه تی چی اللہ تا مسئله واپس که دا اللہ سر خبری که دا اللہ خواله ورزی دا اللہ خبری اوری وینا نا منگ قرآن تا واپس کهو منگو تایم دقشان منگ کهو چی دا پیغمبر ستا واپس کهو حدیثونو تا مسئله واپس کهو دام دلیل لی بودی منی چی حدیثونه او سنت دا سری دا حجت وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا شكرا الله ودى الله رسوله في سلوكي ندي مؤمن سلي أو مؤمن خزي سلي اختيار بيبل نشتي صرف يو اختيار دي أو غدا دغ خبري منل دوازيها دليل دغ شان الله سبحانه وتعالى بالقرآن كي دا خبر بيان كريدا چي دا سنت أو دا حديث دام يو قسمة وحيدا الله سوي وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى پیغمبر دزاننا نخبر خواهشات ونخبرين كي إن هو إلا وحي يوحى نخبر وحي ده سيدتا كي دي خلقتا بياني بلکه قرآن كي دلسو آياتون نزيات الله سبحانه وتعالى دا خبر ذكر كرده الكتاب والحكمة الكتاب ده مراد سي شده قرآن ده أو ده حكمت ده مراد سي ده أغا حديث ده أو ده ده سلف وتفسير ده دين ده مشاران الله سوي واذكروا نعمة الله عليكم أو رأيات كي أغا نعمتوني چه الله در كري دي تاسولة وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة أو أغا نعمت رأيات كي چه الله نازل كري ده بتاسو من الكتاب وسي شده حكمت لكن شرط ده حكمته بقرآني نبي خاصي تكراره شو قلت كتابنا مراد غسره قرآن ده وده حكمتنا مراد سره ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم هذه السنة الله ده پیغمبر ببيان وتسوي بصورة الأحزاب كي واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة أو يادك يا غسر أو يزدك يا غسر چستاسو پا کورنو کی ویلے کی گی او اغدا اللہ کتاب دے من آیات اللہ او دویم والحکمہ دا پیغمبر دا حدیثونا نو اللہ دیزی که دا خبر ذکر کردی دے چلا قرآن نعمت دے نو دا حدیثونا نعمت دے دام یو قسمہ وحیدہ اللہ دا پیغمبر دا صدب پر رلگلی دے پیوزیک اللہ دا خبر کردی دے بسورت البقر کی وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَ چنا پیغمبر او خید خلکو تا کتاب او حکمت نو کتاب نمورد سده قرآن او حکمت نمورد سده حدیث نخوازه دلیل لی چه حدیث وحی دا او حجت ده وحی بدو قسمه یو دا وحی خکاروه لکی جلی او دویم وحی پتا وحی چه غا الوحی الخفی او غدا حدیثون اید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواه الله سبحانه وتعالى دا قرآن نازل کرده او بيدا خبره کرده چه دا قرآن بزوازها كوما فكمزي کرده بسورة القيامة إن علينا جمعه وقرآنا يقينا اي پیغمبر دا دي قرآن را جمع كول ستا بسينك دا زمن كارده وقرآنا وبيدا دي بيانا وال دا چا كارده اللوي وی زمانگا کار دی خدا قرآن با اللہ وزیح کی دا وزیح کولو دا پارے بیا دا پیغمبر راولی کو وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرُ اللہ وی متا تا وحی نازل کردی دا او دا قرآن دا صد پارا لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ چی خلکو تا وزیح کی آغا سا چی آغا ما نازل کردی دی نو دا پیغمبر حدیثونا وزاحت تا دا سی شی دا قرآن نو سنگ تاوی چی قرآن دلیل گرزی دی شی حجت تا او حدیث حجت نا دی اغبین اشنا خبرشو قرآن کسی دی
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وكي منزلة أول كيس زكاتنا خا موز بسنكي القرآن كي تريق اشتي نشتي زكاة بسمرة وركي وكلمة وركي اشتي دا مسألة القرآن كي نشتي روجي ونسي تفصيل دا أحكام اشتي نا بعض مسائل وبعض أحكام اشتي دا روجي دي شديري مسائل قرآن كي عام خبر الله كده دي سيو كي جهاد ترغيب زي بزي ورکڑے دے قرآن کی خود جهاد تفصیلی احکام چا بیان کری دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غنیمت بسنگ تقسیمے دے دی تفصیل بیا مال فی بسنگ تقسیمے دے دی تفصیل او داغی عملی تطبیق دا چا کرے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کرے دے خواہ بیا دا خبر یاد ساتی چی حدیث حجت صرف دا پیغمبر دا زمانی پوری ندے بلکہ دا با دا قیامت پوری دلیلی و حجت پوری باغی دلیل سرے دا غایت فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ او دا میشہ دا پارا دا آیت تا قیامت پوری ویلے کی گئے و خطاب مؤمنانو تا دے وی چی کل استاسو اختلاف راشی خبر بچا تا واضح کوئی خبر ابو واپس کوئی چا تا اللہ تا او دا اللہ پیغمبر صلی خالدین بات بیا رہا ہے دی خبری لائے چھے پا قرآن کریم کی بعض مسئلی دی سے راغیری دی چھے اللہ تا صرف اشارہ کرے دا لیکن مثال پہ لے درکم قد نرى تقلب وجهك فی السماء فلنولینک قبلتا ترضاها اللہ پیغمبر توی ویمون بتا والو آغا قبلیتا چس تیخ وخے سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قام قلان مبيارة دونك تولد مؤمنان دا آغا قبلين وولدوا بكما جيوو خب كما قبل من دي جيوو دا من دا كم جنيز دا كرير ها قرآن كده شتي چه مسلمانان و پیغمبران و مخ گرزو بيت المقدس تا شتي قرآن كده مسلا نشتي دا ميو قسم وحي دا التوقر اللا سوي قولي دوانو ده يوشان اللا سوي وي آغا قبلت وستاسو پیغمبر ده حدیثون نوازيه شو چه آغا قبل بيت المقدس توا التا خبرو شو خو مختصرو شو دلتا بيت خط تفسيري وزاحتو شو چه قبل کما يو دلتا دا مسئله يا ده ساتي چه قولي ده غلطي ده نن سبا مشهور ده دير موليان پی ندی پواباتي لعوام وي اول بمسئله با قرآن کی قولي او بیا با مسئلہ بسکی گوری با حدیثونو کی دا خبر سدا غلط ہے دا بلکہ تا بسنگوے قرآن او حدیث کی با مسئلہ گوری دوانا با یو زیزی کرکی قرآن او حدیث کی با مسئلہ گوری تا تا یو مسئلہ رالا لکہ داو دس یا دا منزا او توس دا معلومول واری چی با دی کی دلیل سدے او دا مسئلہ سنگ دا و سنگ ندا نتا بسکی قرآن حدیث دوانا با کولا ہوکی لأن هو القرآن كي قورا مو بيا بحديث كي قورا ده كما طريقة ده وچا خوله ده طريقة قرآن و حديث مسألة بوازة پا دي دوانو كي قورا ما كمي لاوشوا بيدة تبعانو بوايا ده غلط خبر ده چه قرآن أو بيا حديث ده حديثون مقام كتكولين مطلب ده چه قرآن قورا بس أولا كي دي كو مسألة قورا دي مرتبة دي رو چتا ده حدیثونا دا ورستانی خبر ہے نا قرآن و حدیث پر یو زی گوری یو زی بے بیانے دا موحیدہ او دا هم موحیدہ اسے دو مرد چی دا خکار وحیدہ او دا پتا وحیدہ الوحی الخفی او اگر جلی خکار دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیثو زخیرہ دا دی خبری ندکا دا چی دا پیغمبر سنت دا حجت تی او دا دلیل لے زبیت یسو پیش کم جگہ چی خبر رہا نوک دیگے وہ ہم لگ دے اولنے دلیل داری پس سنن ابی داود کی دا حدیث تے تے نشنا روایت تے ابو رافع رضی اللہ عنوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردے وی دیسی نا چی پتاسو کی یو سڑے زومو مما پا دی حال بانی متکی ان علی عریکتی ہے او پا تخت بانی ڈڑا لگو لی
يأتيه الأمر من أمري مما أمرت به أو نهيت عنه. أو دته خبر راورسي چه ما ويلي چه ديسي اوكي يا ما ويلي چه ديسي مكوي دي خبر تغوك كيري. أو دا سلي سوي لا ندري من تر دي خبرو پتنشتي ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه. دا الله پا كتاب كي سريا غمه منو بس پیغمبر وينا حدیثونا بمناي دا والله دلیل شو. دوهم دلیل پا صحيح مسلم كيري دا انس بن مالك رضي الله عنه معروف حدیث تا من رغب عن سنتي فليس مني چاچی زما دا طریقی سر نلگی دا زما پا امت کی نره چاچی دا حدیثونا سر نلگی پیغمبر سوئی وی دا سلی زمان پا امت کی نده. درم دلیل دا ارباط ابن ساری رضی اللہ عنہ حدیث تا و پا سنن ابی داود کی دا حدیث تا اکثر ملگری با دا حدیث اول پی روی یو دا ارباط ابن ساری مشهور حدیث بل لے مشهور الفاظ اگر جدا دی خود دا چیتا کم زر بیانو ما دا با اکثر ملگری اول پی روی پا دی کی دی وی یو دیسی وقت برایشی پا تاسو باندی چی او سڑے بناسی پا خپل تخت بانی مور قد یظن ان اللہ لم يحرم شیئن الا ما فی هذا القرآن او دے بسوئی وی اللہ چی سحرم کری دے غب سکی دی اگر پا قرآن کی دی او اللہ چی سحرم کری دے غب سکی دی اگر پا قرآن کی دی پیغمبر وی الا خبر شی و انی واللہ قد وعظت و امرت ونهيت عن أشياء فاللامي دي قسمي مام نسيحتونا كده دي مام تاسو تأمر كده دي مام تاسو تبازو كاروننا منا كده دي تغوك كولاو كي او زاغ كسانو تخصوصا ويما چه شك پیدا كي ده مسلمانانو بحديثونو كي او بسونت كي پیغمبر وي واوري إنها لمثل القرآن دا كمي خبري چو ما كده دي دا سب شان دي داموي ده قرآن بشان دي او اكثر يدا غين زياد وزاحته مخكي ماما صلى الله عليه وسلم قرآن كالله سوي موز كوي دير وزاحت كم زي كده وغادي سنو كده دا حديث بسنن ابي داود كده دا عرباد بن ساري رضي الله فيغمبرو امام نسيتون كده امام امر كده امام نهي كده وانها لمثل القرآن او دا خبرين دا قرآن بشانتي سو دليل شو لك بليه سلورم دلیل دان دا عرباد بن ساری رضی اللہ عنہ حدیث تو پر سنن ابی داود کی دے علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المهدیین من بعدی وی زما لار مضبوط راونی سی زما حدیثون مضبوط راونی سی زما طریقہ مضبوط راونی سی دا دلیل دے خبری چی سنت تیری دا حجت تے حدیثون حجت تے دا قرآن نسابی تا شو دا حدیث تو سر ازو اجمالا امام شافی رحمه اللہ وی و اماتا پا صحابہ کرامو کی دیسی سوک ندے معلوم او پا تابعینو کی ماتا سوک دیسی ندے معلوم چی اغتری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر ورسی او اغتری دیو مسئلہ ثابت شی او دے دیا غو نمانی ماتا پا صحابہ کرامو کی سوک دیسی ندے معلوم دا دی طول اتفاق دے وی دا صحابہ کرامو دا تابعینو بیدا غوین بات چی کم دی او بیدا غوین بات والذین لقیناهم او سمر علماء سر چی مون ملاو شویو او سمر مشران سر دا غر طول دا منحج دے چی کل دا حدیث را ورسیدو او دا پیغمبر سنت ثابت شو پا صحیح سنت سر نو پا دی بسکے پا دی با عمل کے دا حجت تے بیسوی دیتا گو کیری فمن فارق هذا المذهب نو دا چاچی دا لار نو دا طریقہ نو نو پا اصل کیوی دے جدا شوی دے دا غلارینا چی اغا دا صحابہ کرام لار دا او دا جدا شوی دا غلاری نا چاگر دا علماء لار دا نو اجماع دا دا امت پا دی مسئلہ باندی چی سنت و حدیث دے دا دلیل دے و حجت دے پا دی سر مسئلہ ثابتی گی امام ابن عبدالبر رحمه اللہ یو کتاب دا تمہید پا غی کوئی و اجمع اہل العلم من اہل الفقه والحدیث والاثر اتفاق دے دا فقہاو دا محدثین و دا علماء کرام فی جمیع الامصار چی سمر خارون او ملکون دی پا دی طولو کی دا غوی دا اتفاق دی پا دی مسئلہ باندی چی کلا غوی تا حدیث را ورسی نو پا دی حدیث باندی با عمل کے
أو دابو حجتي. وعلى هذا جميع الفقهاء في كل عصر من لدن الصحابة إلى يومنا. ودا مذهب دي الصحابة الكرام ودا آغا وخنا دا وصل بوري إلا ويدا بازو بدتياننا أو باز قمرها دليل جاوي دا خبرنا مني درشان إمام علي إمام ابن القيم إمام شوكاني أو نورو دا خبر را نقل کرده ده چه بده مسلمان دا امت اجماع ده بلکه دا صحابه کرام و دا کردار نه دا خبر واضحه ده چه دا غوی بکل اختلاف راغه چا تا باپس که ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا باپس که ده که خواه عائشه رضی اللہ عنها پسی برای ده لکه غدری کسان چره ده و انشاءاللہ دین زیاد بتا سواری بده صحیح بخاری که چره پیغمبر کور تا کسان را غیر ده مسئله تا پوست تا پا خواه غدری لالو معروفه ده تا پوستی وکو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم در روجی پا بارکی او دا غد خوب پا بارکی او دا واده دا مسئلہ نو جواب و تسو شو چی اغا او دا کیگی هم او اغا تاجود هم کی او اغا بوزکیم او اغا روجکیم او اغا وادم کی اغا دری اونو سوی دا پیغمبر دا اغلی روچت انسان دا یو ویزا با طولش پا تاجود کم او بل ویزا با روزان روجی نیسم او دری مسوی زبا وادن کم پیغمبر چی کل خبر شو تقریری وکو خطبه وکړه با خطبه کې دا وی خلکو دا خبرې کړې دي یاد ساتي زما په شان بندگی د کسنګ چې ما کړې د الله دې چې چانه دا کړې پتا سو ټول کې د الله نه زیات چې سګيري غزيري پتا سو ټول کې چې الله ته نږدې دی غزېم نو سو چې زما د لارې نه ووړې دو او زما طریقې پرې خو ده د سړې په من کې نه دی صاحب کرامو د منهج نه دا خبره واضحه ده نو ثابت شو د قران نه او د سنت حدیثونه نه او دسته نه اجمانه پاتی سشو عقل و ده عقل نه مثل ثابت و غدیسی واضحه ده منزو که اقیم الصلاة خمونزو که کم منزو که حافظو علی الصلوات والصلاة الوسطى منزنی منز خیل ساته تفسیر پا درسونه کمی ده مسئله بیان کرده منزنی منز کمی ہو ده مازیگر منز ده خواه اللہ تا توی دا مازیگر دا مانزد دیر خیل ساتا سیده یا اللہ زب خیل ساتا ما سور کاتا دی عقل سوی ستا بوس واپس کی پیغمبرت اللہ وی خیل ساتی دا مازیگر دا موش دیر قیمتی موز دی سور کاتا دی حدیث سنو تا واپس شا پا یو رکات کی سو سجدی دی حدیث سنو تا واپس شا پہ یوں رکات کی سو پیری پہ رکو لگے حدیثوں تو واپس شا پہ رکو کی بس سوے حدیثوں تو واپس شا پہ سجدے کی بس سوے حدیثوں تو واپس شا سجدے سا ہو کہ خطا شوی سبا کے حدیثوں تو واپس شا منزع ارکان شروط واجبات سنن مستحبات درس دا پہ کم زکی دی حدیثوں کی دی دا خوازی ہے دا بیدا خبر ہے دا ساتی چی حدیث او قرآن حدیث چکره د قران سر راشي نو د په پینزو طریقو سر راشي مختصره ذکر کوم او تفصیل به ان شاء الله په دې مبارک کتاب کې کو اولنی کلنا کلا حدیث راځي د قرآنی خبرې د تاکید د پاره یعنی قران کې الله خبره کړي پیغمبر هم کړي نو د قران د قران خبره څه شو مضبوطه شو حدیثونو هغه خبره څه کړه مضبوط کرده لکه اس مثال بلے درکم اللہ سوئی انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبو یعنی شرابو نبزان لری ساتی دا جواری نبزان لری ساتی دا بوتانو نبزان لری ساتی قسمت چی بغشو باندی معلومی دا دی نبزان لری ساتی ہم دا خبر پیغمبر پا حدیثو بکیم کری لی چی دا دی نبزان لری ساتی نو دیزی که حدیثونو اگا خبر سکڑا خی مضبوط کرده دویم طریقہ دیسی رازی کلنا کلا حدیثون تفسیر کئی دا قرآن لکب دا مسئلہ تیرہ شو حدیثون تفسیر کئی دا سر دا قرآن سنگا منزو کا نو تفسیری سکئی حدیثون زکاة ورکا تفسیر کم زکی دے پا حدیثو کی دے حدیث نور دیرے مسئلے دویم طریقہ شو دریم کلا دیسی چی اللہ سبحانہ وتعالی عام خبرو کی قرآن حدیثون اگر خبر اگر کی استثناء او یہ خاص کی لیکن مثال اللہ سوئی حرمت علیکم المیت والدم پتا سبان دے حرام دے مردار او سی چھے وینا
حرام دی مرداره او حرام دی سی شی وینه حدیثونو به دا مسئله بیان کړی دا بعضی تی خاص کړی دی سوای دا مهینه مهی چی مړ شي حلال دی که حرام دی مردار څه دی مردار د مهی حلال دی او مردار د ملخ څه دی حلال دی خدا مسئله قرآن کشتی نشتی قرآن کې خو عام خبره وشوه چې مردار څه ده حرامه ده بیا دا خاص پکې چا خبره بیان کړه حدیثونو یا وینه حرامه ده خو دوه قسمه استثناءات شتي چې هغه حدیثونو کې راغلي دي اینه او څه شی او تورې دا کوم ځای کې مسله راغلې ده دا هم د حدیثونو نه ثابته شو په څو طریقو سره شو درې څلورمه طریقه کله داسې راځي چې الله سبحانه وتعالی یو مطلق حکم وکړي حدیثونه هغه حکم راټول کی مقید کی لکه الله سوی والسارق والسارقه فاقطعوا ايديهما غل سړی او غل ښځه د دوی نه لاسونه څه کوي پرې کوي ايديهما لاسونه اوس لاسونه خو عام خبره ده دا لاسونه دي کوم ځای کې پرې کړو په مړوند کې که څنګل سره که مټ سره که د اوږې سره خبره عامه ده کنه بیا چا دا خبره مقید کړې ده چې دا به د مړوند سره پرې کیږي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پنځم او اخرنۍ طریقه هغه دا ده چې کله نا کله حدیثونه ځان له نوې مسله بیانوي چې هغه په قرآن کې نه وي اولنۍ دا شوه چې قرآن او حدیث کې دواړه یو شان مسله وي نو حدیثونه د قرآن هغه مسله څه کي مضبوطه کي او کله قرآن عام خبره وکي حدیثونه پکې بعض مسله بعض خبرې پکې خاص کي او درېمه طریقه څه ده نه درېمه طریقه هغه دا ده چې یو پکې مونږ پرېښوده درېمه طریقه دا ده چې قرآن حدیث تفسیر وکي د قرآن څلورمه طریقه دا ده چې الله عام حکم وکي مطلق حکم حدیثونه مقید کی لکه مثال به ما څه ورکو د غل سړي لاس پرې کول ښه پنځمه طریقه دا ده چې کله نا کله حدیثونه بالکل نوې مسله راوړي چې هغه په قرآن کې دننه نه وي لکه مثال چې کوم سړی زینا وکړي او واده یې د دې څه سزا ده رجم خد رجم دا مسله شته په قرآن کې نشته پکې د حدیثونو کې دا مسله ثابته شوه کوم ځای کې دا خلک چې وایي حدیث حجت نه دی بیا دا مسله وایي د کوم ځای نه ثابته یي ښه ښځه او د هغې ترور او ښځه او د هغې رویره یا خورزه جمع کولی شي یو سړی په نکاح کې جمع کولی شي نشي دا مسله قرآن کې شته نه نشته چا بیان کړی ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو کله کله حدیثونه نوی مسله راوړي حدیث به ډیر دي ان شاء الله غوښته تاسو وخت په وخت په دې حدیثونو کې د کتاب کې ورته بیانوم د الله په توفیق سره دا بعض مسلې چې تعلق ساتو د څه سره د حدیثونو سره حاصل زما د خبرو دا شو چې حدیث او سنت څه دي حجت دی دلیل دی د څه نه ثابت شو د قرآن نه حدیثونو نه اجماع نه عقل نه دا مسله ثابته ده چې حدیثونه دلیل دی خبره قاعده حجت په منل کېږي او بیا قرآن او د حدیث دی یو بل سره څنګه تعلق دی هغه په پنځو طریقو سره دی چې هغه ما بیان کړو او ان شاء الله د دینه ښه تفصیل او ښه حکمتونه او ښه فائدې د ستاسو انتظار کې ان شاء الله په دې روان دو میاشتو کې الله سبحانه وتعالی دې موږ له ژوند او توفیق دې الله راکړي زموږ په دې زمانه کې او خصوصا زموږ په دې ملک کې د حدیثو دا علم ډېر یو ناشنا علم ته جوړ شوی دی حدیث څوک نه پیژني په جمعات کې په منبر باندې د حدیثونو کتاب نه میلاویږي که چا حدیث په مدرسه کې ویلی اکثر طالبان په دغه طریقه لکه ما چې وختي بیان کو بس صرف هغه قرت کوي تلاوت کوي نور دې غریب خبرو هم نه چې دننه پکې څه دي دا صحیح بخاري دا کتاب چې دی شرطیان دته دا خبره کوم ډیرو هغه براینام مولیانو ته دا پته نشته چې د دې صحیح بخاري خپل نوم څه دی صحیح بخاري ورته موږ ولي وایو بخاري خو په دې نسبت کوي چې د بخاري کتاب هغه لیکلی دی صحیح ورته په دې وایو چې صحیح دی خو د دې لپاره امام بخاري نوم یې خو دی الجامع المسند الصحیح
المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه دار دي خبل نوم دي دير موليانو تا دي كتاب خبل نوم دي معلوم سير بدقة صحيح بخاري وبخاري شريف صحيح بخاري وبخاري شريف الدليل اللي بدي ماني تيد هديسون علم خصوصا زمون بملكونو كي أو زمون بعلاقو كي دا بالكل ناشنا علم دي جول شهد نخكو شيشو كي خمهنتو كي خدز لده كومينا دا مسالي ازده كي ما تاوستا درس بمنز كي دا ملگري واقعا بانا كلاج تريبونو كو دا غا ارمان او اميد بدي مجلس كي ناستا او ان شاء الله اغا واقعا باتم بيان كم دا امام بخاري رحمه الله شاگرد فربري سيب اللي دي هو بخي فربري رحمه الله دا امام بخاري بمشرانو شاگردانو كده و دا تذكيره و بدي كتاب كرازي او دا غشان دي و بل شاگردنم دا واقع نقل لده امام بخاري جاغوي دا امام بخاري سرناسو او حديثون اوين و خبر دير و قدشوا دير و قدشوا و امام بخاري سبولي دو جده شاگردانو باني لك دا مخنه سخكاري جستلي شوي دي یا تنگ شوي دي ناغوات ووي و بحر خلق سرزر جمع كي او باز روپي جمع كي او باز سپينزر جمع كي او باز دنیا جمع كي نوی دنیا والا دا دنیا سر دي پیسو والا دا پیسو سر دي سروزر والا دا سروزر سر دي سپينزر والا دا سپينزر والا سر دي او موتا وي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم او دا صحابه کرام سر وقت تيرو و دي مجلس كي ناستا دا ناستا دا چا سر دا دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سر ناستا دا و دي مجلس كي ناستا دا دا صحابه کرام سر ناستا دا ولی وجدادا چی بدی که ببیانی کم دا دقا پیغمبر خبری نو لکتا چی دا غصر ناسی دا دقا صحابه کرام خبری لکتا چی دا غوی سر ناسی نو دی مجلسنا فائده واخلی دیتا حاضری کوی دینا خوا اغا اخپل تند کچر تا تگه دا علم نا اخپل تند چی دا غتاسو دلتا ما تولیشی دلتا تاسو اغا علم انشاءاللہ ازدکولیشی دا زمانگا اولانی درسو لگ مختصرومو او ابتدائی خبریوی انشاءاللہ دینا بعد با خط تفصیلی درسونی اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پوکی با قرآن و حدیث مندی هذا والله اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى علیه وصحبه اجمعین.